چین او روسیه ترمایند د اټومي همکاري پریکړه سپټا خبره نه ده دواړو طرفونو د 2023 کال د می په میاشت کې د یو ویډیوئي ارتباط لرلې په چین کې د روسي پومرا ستا جوړ شوو دوه اټومي بټي جوړیدل ومنل چې د روسي ټکنالوژي پکې استعمال شوه و د چین د اټومي وسلوتوان د امریکا او روسي په پرتاړه کم ده مګر ودا چا چټک ده پدې هفته کې په جاپان کې د اووسورو صنعتي ملکونو د باراني او چارو وزیرانو په خپل غونډه کې د چین د اټومي قوت په پراخیدو اندېخنه خوڑلې و د امریکا د دفاع وزارت لرغړبا مامورینو د امریکا د کانګرس استماع غونډه کې ویل چې چین د پلاتینیم او وبټي جوړکړي او دا پلاتینیم د اټومي وسلوپو جوړولو کې استعمال کیږي امریکا غوښتل په دې حق له امریکا د باراني او چارو دا وزارت د ویاند د مرستيال نه د امریکا د احتمالي عکس العمل په هغره پښتنه وکړه نو هغه دا سوال د PRC's nuclear build up is deeply concerning and it raises questions د چین د ټومیو سلا د جوړولو بهیر د د مخنیوی ورته د د عمل د چین د نیت په اړه هم سوالونه را پیدا کوي دا د اهمیت لا پسه زیات وی چې د ټومیو خطر د مخنیوی لپاره عملی اقدامات وشي چین چې په کوم سرعت سره کار کوي هغه نړیوال ثبات هم ستونزې پیدا کوي and risk reduction reduction چين د وسترو صنعتي ملکونو د وزيرانو انديغني با بي زبلري دي چين د فاي اټومي پاليسي په پا مخ خوري ده هغه تاګلار تجمن پاتيكي چې دغه واستي په اول نه کاروي تخپل اټومي توان با د ملي امنیت په چاوکړ کې په هادي عقل اندازې کې ساتي چين په هغه پينزو اټومي قوت لرونکو ملکونو کې شامل دي چې دغه دولجمني دا کړيدي هر هغه ملک چې چین سره د اټومي وسلو د جنگ نیت نه لري د چین لخوا دي اندېخنه نه لري د امریکا یو شمیر سیاستمداران د چین لخوا د اټومي وسلو د کنټرول د تړون د امزا کولو په حکړه شکل لري او امریکا سره د اټومي وسلو د کنټرول د تړون د روسي د وټلو عمل هم اندېخمن کړي دي او د اټومیک وسلو د کنټرول د تړون پندستن کې د اندېخنه نور هم ځتی کی مونږ کولای شو چې روسی او چین سره د اټومي وسلو د کنټرول په یوناوی تړون خبرې پیل کوو خو د دوه ملکونو یعنی د روس او د چین د مشرانو دغه غیر مقدس اټلاف وینو نو د کوم تړون هیلمن دی سخت ده د امریکا د سنس پوهانو د فدراسیون د اټکل لمخې چین اوس قریب 1212 اټومیکو پرې لري او روسی 15090 نهاپانزوس او امریکا 15230 سلويخت اټومیک اوپړی تیار کړی دي سیب خادم امریکا غګ واشنټن